لایټ کې ډیوییشن راځي د خپل لار نسګي تاویږي. السلام علیکم. نن موږ ډیسکس کوو ریفریکشن اف لایټ تھرو پرزم. نو په دې لیکچر کې موږ خو ډیټیل سره ډیسکس کوو چې ریفریکشن اف لایټ تھرو پرزم څه ته وایي، ډیوییشن اف لایټ تھرو پرزم، او دا شانتي لاست کې موږ ډیسکس کوو ډسپرشن اف لایټ تھرو پرزم. نو په ډیټیل سره ډسکشن وکړو، ویډیو تر اخره پورې ګورئ. راځو ټول نه پهلا پرزم او پیژنو چې واټ از پرزم. نو a transparent object having three rectangular and two triangular surfaces is called prism. یو داسې transparent object چې دا غي تاسو سره 3 rectangular surfaces وي او دوه پکې triangular surfaces وي، دغه قسمه transparent object موږ سوایو نه دا وایو پرزم. ها اوس transparent object څه دا وایي، تاسو مخکې لیکچرز کې هم ویل دي چې transparent object هغه object چې د هغه نه لایټ پاس کیږي ته موږ وایو transparent object. نو که تاسو د خیال کوئ ما ډایګرام جوړ کړی دی، ګوره په دې کې دا یو ټرایانګولر شیپ دی، دغه رنګ دی په اپوزیټ سایډ بل ټرایانګولر شیپ دی، دغه رنګ چې کوم دی تاسو سره ګوره دا یو ریکټینګولر سرفیس دی، د دې بیس چې کوم دی لاندې هم ریکټینګولر سرفیس دی او د دې په اپوزیټ سایډ باندې هم ریکټینګولر سرفیس دی. نو مطلب چې درې پکې ریکټینګولر دی او دا دوه پکې سړي هغه ټرایانګولر سرفیسز دي، نو دې ته موږ سوایو پرزم ورته وایو. د پرزم چې کوم تاسو سره لاندې سایډ وي، کم چې تاسو سره سوي هغه زمکه سره یو شان دی، مطلب هاریزونټل سایډ چې کوم دی هغه ته موږ سوایو، هغه ته موږ وایو بیس اف ا پرزم. خاص ورته وایو بیس اف ا پرزم ورته وایو. ټیک شو ډیر سټوډنټس. ها بیا چې کوم دی دی بیس ته مخامخ چې کوم انګل ودایو، نو دی انګل ته موږ سوایو، دی انګل ته موږ وایو انګل اف پرزم. څه ورته وایو؟ انګل اف پرزم. ټیک شو ډیر سټوډنټس. اوس دا خو موږ پیژندو چې پرزم څه ته وایي. اوس راځو چې کله موږ د پرزم نه لایټ پاس کوو، نو آیا په دې کې څه چل کیږي؟ نو ګوره یاد ساده، موږ مخکې لیکچرز کې یو ټاپک ویلو ریفریکشن اف لایټ. موږ ویلو چې کله لایټ موږ هغه د یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کوو، د دې په ډایرکشن کې سلایټلی چینج راځي، د دې فینامنا ته موږ ریفریکشن ویلو. نو که تاسو ریفریکشن پته نه وي نو پیدا هغه لیکچرز وګورئ. صحیح ده؟ اوس ګوره دا لایټ چې کوم دی دا ما څوک دا مې د یو میډیم نه ایر نه روان دی او څه شی دی پرزم طرف ته روان دی. نو ګوره دی پرزم نه چې کله پرزم ته انټر شو، بیا تاسو سره ګوره په دې کې سلایډلی ریفریکشن شو، بیا چې کله پرزم نه واپس ووتو نو بیا پکې نور هم تاسو سره څه شو ریفریکشن شو، مطلب ډایرکشن کې سلایډلی چینج راغو. نو کته خیال وکړئ پهله ګوره دا لایټ په دې سایډ روان دی، ګوره ډاټډ لاین مې ډرا کړی چې بالکل دا لایټ کزه ورچوالي ډرا کوم نو دی ګوره په دې لاین باندې خوشې دی، مطلب دا د اکچوال ډایرکشن دی. اوس چې کله د کې ریفریکشن وشي نو ګوره د څه شي سلایډلی بند شو نارمل طرف ته، دا نارمل دی، دا نه دا دوه نارمل دي. ښه نو ګوره نارمل طرف ته را بند شو، ګوره لارې دغه وا او نارمل طرف ته راته شو را بند شو. بیا ګوره چې کله د دې پرزم نه بهر وته نو بیا ګوره تاسو سره دا نارمل دی، نو نارمل نه اوی بند شو. په دې خبرو تاسو ما الریډي په ریفریکشن اف لایټ کې وې کړی. نو اوس ګوره کدا ز لاین چې کوم د زلګ ریورس بوزم نو ګوره ډاټ بوزم نو دلته ټچ کیږي. د دې مطلب دا دی چې تاسو سره ګوره دا اکچوال لایټ او دا اکچوال لایټ دی. صحیح ده کنه؟ او دا هغه څه شی دی ریفریکټډ لایټ چې کله ریفریکټ شوی دی د پرزم نه چې پاس نو ریفریکشن به جوړ شو، نو ګوره دلته کې تاسو سره دا دوه دا لایټ او دا لایټ دې دوه ګوره دلته کې انګل جوړاګه، څه جوړاګه؟ انګل جوړاګه. دې انګل ته موږ وایو انګل اف ډیوییشن. انګل اف ډیوییشن. ها مطلب دا شي چې دومره انګل سره دا لایټ څه شو ډیوییټ شو، مړنه تو شو. صحیح ده کنه؟ دې موږ سوایو انګل اف ډیوییشن ورته وایو. اوس راځو چې دا انګل دا خو شو موږ سره ډیوییشن اف لایټ تو پرزم چې کله لایټ موږ د یو پرزم نه پاس کوو د دې په دې کې سره دې په دې لایټ کې ډیوییشن راځي، د خپل لار نه سګي تاویږي. ٹھیک شو؟ دې ته موږ ډیوییشن اف لایټ وایو. اوس چې کوم تاسو سره دا انګل اف ډیوییشن دی دا انګل، نو دا انګل به زیاته کله وي او کمه وکړه وي، دا ډیپند کی پس خبرو باندې. ښه نمبر 1 دا چې کوم تاسو سره انګل اف ډیوییشن دی کنه، دا نمبر 1 ډیپند کی پس باندې، دا ډیپند کی تاسو سره په انګل اف پرزم باندې. څه باندې؟ انګل اف پرزم باندې. ښه د تاسو سره انګل اف پرزم څومره زیاتی نو دلته به انګل اف ډیوییشن هم زیاتی. دا انګل نه دا چې څومره راسي کم وي، ګوره دا انګل چې کم وي نو تاسو سره به ډیوییشن انګل هم کم وي، او کدا انګل تاسو سره څونه زیاته وي نو تاسو سره به ډیوییشن انګل هم زیاته وي. نو نمبر 1 ډیپند کی بس باندې په انګل اف پرزم باندې. څوک ډیپند کی دا انګل اف ډیوییشن. ښه انګل اف ډیوییشن ډیپند کی په چا باندې؟ په انګل اف پرزم باندې. نمبر 2 دا انګل اف ډیوییشن ډیپند کی په څه باندې؟ په انګل اف انسیډنس باندې. انګل اف انسیډنس چې تاسو سره لایټ نه لایټ دا په څومره انګل سره انسیډنس شوی دی نو دا انګل اف ډیوییشن په هغه باندې هم ډیپند کوي.
تا سره چې کله ز انسیډنٹ انګل چینج کوم نو ورسره به انګل اف ډیوییشن کې هم چینج راځي مطلب په دې باندې هم انګل اف ډیوییشن ډیپند کوي ها دریم نمبر چې کوم دی موږ سره دا پرزم آیا د سنه جوړ دی نو د دې پر ریفریکټیو انډیکس باندې هم ډیپند کوي ها نو ګوره ورته ها دریم نمبر موږ سره ډیپند کوي refractive index of prism material ها چې تاسو سره دا پرزم د کوم مټیریل نه جوړ دی نو د هغه ریفریکټیو انډیکس باندې هم ډیپند کوي کچې تاسو سره یو داسې مټیریل نه جوړ چې دا ریفریکټیو انډیکس کم وي انګل اف ډیوییشن هم بیا یې کم وي کله غرنګ دا پرزم یو داسې مټیریل نه جوړ وي چې دا انګل دا چې کوم ریفریکټیو انډیکس دا زیات وي نو دا غرنګ انګل اف ډیوییشن به هم بیا دا پرزم کې زیات وي دا پرزم نه بیا ته لایټ پاس کې نو دی زیات ډیوییټ کیږي صحیح ده کنه نو مطلب دا چې انګل اف ډیوییشن په دې درو خبرو باندې ډیپند کوي صحیح ده ها اوس راځو ډسپرشن اف لایټ ثرو پرزم چې کله د پرزم نظر لایټ پاس کم کنه نو دی خوريږي د سپلیټ کیږي د په مختلف کلرز کې سګي هغه ډیوایډ کیږي نو د فینامنا ته موږ سوایو د فینامنا ته موږ وایو ډسپرشن اف لایټ ها نو زګور هته یو او دا ډیفینیشن از د کوي چې تاسو را د سپلیټینګ اف وایټ لایټ انټو 7 کلرز when passes through a prism چې کله تاسو یو وایټ لایټ د یو پرزم نه پاس شي نو د په 7 کلرز کې سپلیټ شي نو د فینامنا ته موږ سوایو dispersion of light ورته وایو خا دی خلک ګوري دا سره نارمل دی دا سره ګور لایټ هغه لاړ او پرزم ته انټر شو څنګه انټر شو او واپس کله د پرزم نه پاس کیږي نو ګور دغه لایټ نه دی دغه لایټ چې کله انټر شو د سګي رو سګي هغه سپلیټ کیږي نو ګور تاسو سره دلته کې لګ شان دی ډرا کوه چې دا لایټ ګور داسې سپلیټ شو ها په مختلف کلرز کې څه شو سپلیټ شو نو ګور ورته دا کلرز کې سپلیټ شو ها دا چې کوم سنگل لایټ وایټ کنه د په سر ډیفرنٹ 7 کلرز کې سپلیټ شو نن دا ګوره تاسو ما هغه جوړ کړی دی چې دا تاسو سره ګوره مختلف کلرز دي خاين دلته کې واړه می جوړ کړی نو کدا سلیکشن دي دا سره زوم کومه نو زوم می کنه ګوره دا راغ ټیک شو دا سیز می لکشن دي زوم کو دا راغ مثلا نو دا تاسو سره هغه سنگل لایټ ګوره 7 کلرز کې شو هغه ډسپر شو سپلیټ شو خانو ډسپرشن بګیو شو اوس ګوره پدې کې تاسو سره چې کوم کلرز دي کنه نا کم دي نو ګوره یو خو بدانوم ځان سره یا ساتي ویب جی آر صحیح ده کنه ویب جی آر چې کوم دي دامو سره هغه 7 کلرز دي تاسو به سٹارټ وخت ګوره ودا خای وی صحیح ده کنه دا رنګ ورپسې دویم دی آی صحیح ده دریم موږ سره دی بی څلورم موږ سره دی څه شي جی بیا شری وای او بیا شری او بیا شری آر نو دې څه مطلب دی دې مطلب دی چې ګوره ها وایلټ کلر صحیح ده کنه وایلټ کلر دا موږ سره کوم دی یو کلر دی دا رنګ چې کوم دی انډیګو موږ سره بل کلر دی نو دا ګوره سنگل لایټ ګوره په وو کلرز کې شو سپلیټ شو نو دې فینامنا ته موږ ډسپرشن اف لایټ وایو دریم نمبر چې کوم دی هغه سره څه دی بلو دی ها بی ال یو ای بلو بل به څه دی گرین بل به څه دی یلو بل څه دی اورنج او بل څه دی ریډ ګوره دا سره چې کوم دا سنگل لایټ کنه کوم وایټ لایټ تا سره نو دا وایټ لایټ چې کوم دی تاسو سره شو هغه ډسپر شو هغه 7 کلرز کې سپلیټ شو او هغه 7 کلرز دا یو دی ټیک شو کنه نو دې فینامنا ته موږ سوایو ډسپرشن اف لایټ ورته وایو ها نو که تاسو دا کلرز نه یادګی چې کم کلر دي نو دا نوم یاد ساتي ها ویب جی آر ویب جی آر چې کوم دی دام سره دا سه ډرا کوي نو دا ګوره وی منا وایلټ کلر انډیګو بلو گرین یلو اورنج ریډ ها نو تاسو پته لګی چې 7 کلرز هغه کم دي ټیک شو نو دا زموږ لیکچر وو د refraction of light through prism باره کې امید دی چې ان شاء الله تاسو به کلیر شوی هم وي که بیا هم څه مسله وي نو تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ او ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې روان لیکچر کې بیا څه مسله نه وي ګوره په دې لیکچر کې هم موږ سره refraction of light هغه یوز شو چې کوم موږ مخکې الریډي ډسکس کړی دی نو چې چاته هغه پته نه وي په دې کې بیا تاسو ته کنفیوژن وي نو ځکه ته تاسو لیکچر کمپلیټ واچوي چې روان لیکچر ته موږ زو نو تاسو ته هغه ټول کنسپټ په ذهن کې نو دا کړه پکړه نیکسټ لیکچر ته بیا تاسو ته مسله نه وي نو ځان ډیر خیال ساتئ الله حافظ